السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ته ټول بټک تک او ژوند په مزو کې به په نیو بلاګ کې تاسو ته ویلکم کو راځي چینل بلاګ شروع ویلکم ټو مای بلاګ خبرې داسې کار دی چې زوم نن بلاګ شروع شو وزر علم سټوډیو تا اس په هین ټیم دی او تاسو موسم چې کایت به وریا راغلی لړی زبردست موسم دی او زه واځ نیم راغلی ګل جرا سره نن سټوډیو درا لنن ما ځان تیار کړم علم سټوډیو د ما دي زم ځان سره ما بوجا ګل جی او دا زرا دنه شم په پلی سټوډیو دا سټوډیو هم ډیر زیاته ګډ وډه پرتره تاسو ته پته مزر دي دل افغانستان ته دلته سوګینه په سټوډیو به هیڅ आवाज هم نه صفای ما پای مان رګړې ډیر ورځ شي ویلی ویلکم ویلکم او دا را سټوډیو ته هارون هارون ویلکم بالکل څنګه یارا برابر هم غو مس کولې سار راځي ثانک یو یارا کار چټی شو کار می چټی شو اسلام هارون چې دې کنه کارخانه ته سار زی او دا ټیم راځي نو ډیر زیات تړ کې ډیر ګران کار کوي تاسو ته پته ما بزن ما سره بند کړی دی په ما بزن بند کړی دی چاول او د غنم روټه وړي او چینی دا څلور سیزن ما بزن ما مکمل بند کړی دی ان شاء الله کوشش وکوم غنه ډیر خبردار سونه کوم کم از کم د روزې پر خو بنه کوم کم از کم پر روزې کې ګور غنه کو بیا ډیر خراب نه ما بیا وم پال کوم او وز دا څه کار تقریبا یو بجر تاسو کته شر ټیم نو وس اذان شو رمانځه ټیم نه مونږ ورته ګورې نه پسو بیا چاته چکر لګو ادا حجاب مال بوټانه جوړا به راړو حجاب څنګه بلے ویڈیو بکلا کو دالا کو زنگ پو ویڈیو کی کلا کلا راجی بلے ویڈیو بکلا کو سنچ تاس تمو اختی ولو گنا من منزنه پس پس چکر ل چرتو زوم بس وس زوم چکر ل د رو تم اول زم بازار د بازار کې مل کار دی بیا ان شاء الله زم د عمر غری خواله چرتا زم زوم سر وس بازار ته تلو ما د پور تله م راغه سلا وس روان جم د عمر غری خواله او دا ضروره سي دم د مرګري خواته زونګا بس مرګري چې د پوله څو کېده او دغه بدلی شو د جولټن زو سره لم نه خواله ایرپان خواده د ډیوټي د ایرپان سره ملاقات او بس سره ملاقات نو اصل کې زرا لم دل دا زرا لم د ایرپان خواله څنګه تاسو ته وخت ویلی او ایرپان مال تکلیف او کوښنه چې به خړې راکاوه او ځان لوست په دود پدی چې به ما دود پدی چې نه راغنو دا زما چیر دا وګوره دا وکجور به سره خورم کاو بس کوم ثانک یو یار سو مچ ما بوستا اوس تا کتل غنا او خره کار دیو کوم نن به متا لا وکم چې بیا دات نه وځي ناناګانو په سر بیا بات نه وي زماره ویډیو ټایټل ودای ناناګان زنده باد تا دو چې دي زمانه مخ کې لګیاري سموسه خوري بسکټي خوري چای نس کی یو زدا اس کومه نیم دی راغلی به نه جاي زره زمانه السلام علیکم دار پختنو مې دی دی او دا په دې سيزون باندې زما را جوړه غنو ما درس دا قشې ورو دا یې چکو چکو ایرپانوی بار دل چکر در کوم چر د ایرپان سره روز چکر لګو ایرپان چر ته زو زم کندر تا کندر تا ایرپان بل ګاډي کې دي ځخکار دا چې ټرک ته ناشته دکان کې بور شو سوزو لګ بار چکر لګو تاسو هم ځان سره بوزو راځه او دا ګوره بر ورګه راغلی د باران امکان نه او پوری په غرمه مخامخ تاسو نه وره شوی دا په مخامخ تاسو کوم غرخ کړی د علم دی او بریانی بدل په کې په بریانی کې سنشتر ډاکټر نه تاسو وکا په بریانی کې سم نشته خو خپل ګوره وسره غلې خو خپل پروګرام لاله کومه بریانی دی په خام چې کله تاسو ډایټ شروع وکړ کنه خلک برده دا کیسه خبرې کوي هغه وځي ونه ځای خپل ډایټ وسر تر سره دا کور دې تاسو ته کاری دی ارپان نه کور جوړ کوم دل تر غلې ودیلې دوله ما ډیر وخت فلاګ نه کړم زما نو بار بار فلاګ یې ریګو د ارپان نه کور دل تر غلې ولک ساک نه سو زو واپس روټي ګاډه نه ښکاري کنه چشمه واچې ګاډه ښکاري صحیح شو وس پوه شو مهربانا دغه زمون سر بیا ډیر قسمونه دي پکې را سره په دې پروګرس کې ها دا به زه ډیر مو د پاست ایرپان خو لا غلې ما نو نو سامان راوړل دا سوچې کای بکراتو ته ټول دکان کې ټول نه ډیر زما د خوښ شو ایرپان نور د سره وړي را نور خو باډي سپرینګ راوړي دي پکې وروري خو باډي سپرینګ دي پکې را سره پدې کې زموږ سره جګړ والے دی په پټې دی را سره د هېل دی را سره پکې نو سی کې پکې دی را سره د کمرو د پاره چې کوم خوشبه سره ریلیټ کوم شي زونه دی دا دی را سره د خپل خو فراد دی را سره تاسو راشه همدان موبایل ان پرفین سنټر ته خپل کارډو ها ځه خلاص تا کارډ ویني کنه کارډ چې دی زما نمبر به خلکو ولنه ورګه ها کال اچو کو دا زموږ دکان کارډ دی دا چې دې ایرپان د دکان کارت دی تاسو راتلی شئ دلته دا هر څه د سره موجود دی ایرپان څوک ته کالو کی کنه نو رټ په دخل لگا ها ان شاء الله یار لازمی
لازم يبغى تخرج لجورو لك ما لجورو. أوزه جدال تراغل يوم جدي مرغري خال لغلي يوم توست جمع وقتي به دا باس خان ده توسو بيجا ناي. دیر پان نمی دا اتر واغستو او دیر زیاد خودی خوشبوی دا زمان دیر زیاد خوشو ای ویڈیو دیزه که کم چی بیاما دا یادی خبرو دا شابنگ موگو او بس دیر خوان وزو دا تا سو بارو گو رتیارا شوی دا رتیارا دا بیه دارو هرور دا اسمون واپشو او تیارا شوی را دیر زیادا پا واپسه که میزان لراواغ است میان میان میرارو گور تا او اغیطا می اکڑو او با میویش ولی اغیطا می اگو ویشتا بیا مرتا میان ویشتو و بیا مسی جو روطا پا حکڑا و بیا می اخوارو دیر زیاد مزه اکڑا داری مایه اچکنی در جو روطا ادا گلچی گلچی خوری؟ هوای نورو تایم اخوارده او کاوه این بسوس کل وسرالم ستوڈیو تا میت ستارت تازو گدش ہے ستوڈیو کی ناستی زیشان سلام علیکم هارون صاحب بخیر مشاهد راغلی مشاهده د کراچۍ 7 اوټ 138 رن دي او 17 اوري شوی دي او دا بل اوټ شو هو به دا زموږ نه نه بلاګ امید دي دا بلاګ بس تاسو خوښه کو تاسو خوښه ویډیو بلاګ کې چینل سبسکرایب کړئ ځان ډیر زیات خیال ساتئ موږ درا کې اجازه تلو الله پامن